دل مګ تاسو ته د کوډینګ کوډینګ وسنګ کوي هغه خایو او کوډینګ لپاره مونږ ته یو آی ڈی ای پکار دی چې هغه ته انټیګریټډ ډیولپمنٹ انوایرنمنٹ وایي هغه به مونږ کم استعمالو او کمه ژبه به مونږ استعمالو نو مونږ به کوډینګ کوو په پایتان کې پایتان یو ژبه ده کمپیوټر ژبې ډېرې دي خو دای به استعمالو او آی ڈی ای چې هغه ته جوپیټر نیوټ بک هم وایي هغه آی ڈی ای به مونږ ډاون کوو د ګوګل سره تیار پروت دی مور ته کولاب وایي سی او ایل ای بی هغه کولاب راولي په زما سره ګوګل کولاب دی تاسو ته ښیم دا ګوګل کولاب دی دلته کې په سرچ کې به تاسو ولیکئ سی او ایل ای بی کولاب په خپله به ورسره راشي ریسرچ ګوګل ډاټ کام چې دا تاسو انټر کوئ تاسو ته به سره شي تاسو ته به راشي دا دې ته وایي نوٹ بک یا آئی ڈی یا کولاب یا دا جوپیٹر نوٹ بک دے دا تیار پا کلاؤڈ کے پروت ہے اور کلاؤڈ مطلب ہے کہ تیار پروت تو مجھے تو اس میں میں نیو نوٹ بک روا دوں دا دے نیو نوٹ بک ٹھیک شو کہ نیو نوٹ بک راشی نو منگا پا دے کے وسط اس تا خیو چی نوٹ دا شے بتا سا مخام اخ راشی دا دے تا چی ہوئی کانا دا یو سیل لے پا دے سیل کے منگا با لکل کو لکا سنگا لکل کو جو لکم اے become 1 become 2 become 3 become r چې سلی کې هغه په دې کې داسې راځي او په دې کې به سمپل اول مو شروع کوو چې ملټیپلیکیشن ضرب د ضرب د پاره موږ استعمالو دا د جمع د پاره استعمالو دا د منفی د پاره استعمالو دا منفی د پاره موږ استعمالو دا او د دغه د تقسیم د پاره چې ډیوایډ کوو تقسیم د پاره دا اوس تاسو ته یو یو خیم به اول شروع کړو د پلس د دې نه به شروع کړو د جمع نه د بیا د منفي نه بیا د ملټیپلیکیشن بیا تقسیم نه نو اوس ګوره اولنی به موږ لاړ شو موږ ویلې دو جمع دو اسانه خبره دو جمع دو دا اوس اوس تاسو ته د پته دا څه فور شو په کار چې موږ فور جواب راکړي دا اوس ګرځي جواب راکړي ته ماته چې دا فور دی که ګوره دا فور راغی دو جمع دو څه برابر دی دا فور دا بس بند کړم بیا ګوره دو جمع دو سره زه بل دو جمع کوم اوس دا له څه برابر دی په کار ده د شپږ برابر یي شپږ یې راکړو دا به لرې کړو اوس بیا راشه بیا د ضرب دغه کوو دو ضرب دو دا سټار چې دی دا ضرب دپاره سټور د دو دا په کار چار شي موږ دا شو نو ګوره دا چار چار راغی ٹھیک شو دلته کې ما یو دغه وکړو چې تاسو پته لګي لکه تاسو دا یو لاین کې لیکئ د یو سل وای کو بل کې لیکئ نو انټر به کوي نو بل به راشي هغه تاسو کولی شئ نو بیا به دې کې م لیکل کوئ خو زه بل دا نه کوم زه اوس دا کوم دا خیر تا خبر ته موخه دو ضرب دو دی اوس بل منګه کوو چار تقسیم دو ٹھیک شو اوس ګوره او دې کې بالا دا هم به راکوي او دا به هم راکوي ځکه ما په دوه لاینونو کې ولیکل سوچ دا کړو دو راغی ها اوس دا وکړم ګوره بیا دو راغی لکه دو ډیوایډ بای دو چار شو که نه او دا پوائنټ مطلب دا دی چې دا دو اشاریه صفر دو اشاریه صفر دی نو پرې بیا تاسو ته وچلو ګوره دا ول راغی دو اشاریه دو که دا زه لرې کوم دا ولا نه سل چې دا پرې دی او ته هم برا کوي وګوره دا زه درې کنټرول او زه یو لیکم لیکم 4 تقسیم 2 دا وګوره زه رنګ کوم دا راغله دو دا که شان کو زه اوس کوم بل څه کوم په ما زیات کوم دا څه کوم وګوره د کوم 2 جمع 2 ضرب 2 تقسیم 2 اوس ګورې نو سره دی اول به دې دا کوي دو ضرب دو چار شو بیا به تقسیم کوي بیا دو شو دې چار راځي بیا جمع وروسته کوي نو ګوره اوس موږ دا چلو دارا ټیک شو دغه شان تاسو لیکئ د چانو هم لیکئ لکه لیکئ نو دغه لپاره وسه استعمال پرنټ او پرنټ چې دی دا سټرینګ دی د موږ سټرینګ وایي نو دی به په کوډ کې درنه لیکئ ډبل کوډ هم لیکلی شئ سنگل کوډ هم لیکلی شئ ولیکو سر بابر ٹھیک شو
பாபர் ராகே மிந்தா வசு கரிச்சு தேவ மாதா காந்தி வசுராக்கி பாபர் தவசால் தசு சிசலி கையாராக்கி சிசேதே கிலிக்கையாதல் தபடிக்கலேகி அவசான் தே சிப்தோஸ்தமாதா ஹோல் சிதாயோ ஐடி இதே ஜிபிடர் நோட்புக் தே கோலே பத்தவை தாப் கம்ப்யூட்டர் கிஸ்தா சுர ப கூகுள் கி தயார் பிரோத்தே او هغه باندې بیا وروسته تاسو ته مخې د ډېر ضروري ده هغه په دې باندې تاسو ته artificial intelligence څنګه کار کوي هغه باندې تاسو ته په دې کولاب باندې خیو او پایتان جبا به استعمالو نو صرف دا لیکچر دې بار کې او نور بیا تاسو ته نور لیکچر مخکې بیا تاسو ته مونږ